subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Zamaid Barkhan num de Salman tro aw de Kamran Rorima. Ji mung se chachar sadi police kam wa khalko ko kam madad de zamang ko de de to leader de mashkuri ma. Khas kar de SP se aw DSP se Badr Sher se wo SHO Iftikhar se wo aw khas ko de de sumro team che de DPO se سومره ټیم چې دا موږ چې تا اون کړی دی او ډېر لږ ورځو کې لسه تور ورځو کې زمونږ دا غلط دی ونیوله زه دوی ما سره هغه الفاظ نشته زه دوی دپاره استعمال کوم الله تعالی دې دوی ته خوشحالیانې ورکړي او زه ګورنمنټ پاکستان ته سوال کوم چیف جسټس ته سوال کوم سومره د دې غټ افسران چې ټولو ته سوال کوم چې دوی دې خپل اخري انجام ته ورسیږي سزا یې موت دوی ته ملو شي بیجان وی سر زمونږ نه بجیان چې کوم دی ټوټل زمونږ په 20000 روپے باندې یا په 15000 روپے باندې موټر سایکل او موبایل باندې دا دوه کسان زمونږ وجید شي شي جان کړی دي دومره ظلم انتخاب سره د ظلم انتخاب ختم دی پیسر لکه قسم په خوله چې ظلم می جوړ چې کوم ظلم ما دا سر نسته روډ باندې دا سپین سپینې را ورته په دغه باندې سر کړی دي د شپې ټوټل 8 بجې یا 9 بجې ټیم سر د کار به بدی کړی یا 9 بجې ټیم او زه چې کوم کاروي زمونږ پولیس والا کړی چې سدي پولیس والا سر زه د دین انتخابي مشکور یم انتخابي مشکور سر دومره مشکور چې د خاط نه خوته چې ډېر لږ ټیم کې دوی هغه کسان ونیوله او ورته ترې ضبط کړل او ونیوله زما نوم سراج دی سلمان پلار یم او د کامران د ترو زوی نوم اوم یو خی دی دا موږ سره چې څه ظلم شوی دی او موږ سره د چار سدي او د سړی رو تاڼې پولیسو موږ سره کم امداد کړی دی د دوی اجر دی هغه لوی ذات ورکې موږ یې نشو کولی د دوی د هغه ذات کامیاب کی او شکر چې دا غله خدای ګیر کړ چې نور مسلمانانو بچی نه قتل کړي نه قتل کړي ډېر ڈی پی یو سے ټول لازما مشران دی حلا دی دوی رنگ کی پاک پروردگار خو چې دوی ته سزا ملو شي دوی ته مکمل سزا ملو شي هغه پانسی دور ته ملو او دوی ته باقاعده پانسی ملو شي پانسی چې د نور نو بچیګان ته خدای پاک ته دغه سیدغه نه عذاب نه وباسي ختم کی زما ساجد نم نه او دې ټیکادار خلی وسیدون کې ما دا زما کشرانم دی او ما سره واړل وی شوی دی دی سره انتهایی ظلم شوی او دی کشران تله ده شوی او کسان ناسو ده شوی شو که دی وجلی دی خو کم کار چه ده سردیرو پولیس او ده چارسدی پولیس کرده دی آغا ده استعین وار ده زکه چه بله سره زکه در ندنه ده ملزمان نیول بیا چه دی کم ده پدره و سلور و گینتو که دی چاپه والی ده در سلور کسان گرفتار کرده دی دا د نمنلو خبره ده حضرت رضی الله بدره ته سلام کوم او زما آی جی کے پی کے جناب ایس پی صاحب انویسٹیگیشن ڈی پی او صاحب چار سدے ته درخواست ته چې دی ته کم از کم دا انعام سے پیکج ورکی انعام ورته کی زکه چې دا په دونه لګ ټیم کې دی دا تفتیش مقرر ک برابر ک او د ملزمان یو نه ولا نو پلیز زما دا سوال ریکوست ته چې دی ته انعام وکړي شي او د دې حوصله افزایی وشي چې آینده بیا اومم دی دغه شانتې کارکردګي کوي او د غریبانانو لپاره دا دی چې یاره دې ته انصاب ملو شي د تفتیش پیسې طریقه نور وشي چې یاره دې ته انصاب ملو شي او د ملزمان خپل کردار ته ورسي مهرباني وارث لسلو یا دغه منګ ورساو سلامي ته پر ورسام باندې بل یا وای باندې زموږ د ویډیو سې پر نور چې شو د ویډیو سې سې د دې شرط نه کوم غاری سې په نړۍ کې کوم کوم باندې د ریس انویسټیګیشن کې د ځان د دې د کوم جو سې د سې په درشه خان چې کوم خان د په کومدا سلو سې د جمال چار چکن دے کمپیوٹر لیب ابھی زما سر اپنی تفتیش کی بڑی ٹیم کی مکمل کوپریشنوں کو زما سے کمی تک لگے سیبوں کو اور منگا زمان انول دو کمپیوٹر لیب ویسا سر موټر سایکل پکې تلو د کې موبایل ریکور شو په هغه پسې موږ لاړو ملزمان هم ونیول او هغه چې انټروګیشن باندې موږ بیا ملزمان نور هم ونیول علي قتل هم برآمد شو او موټر سایکل چې کوم سنیچ شو هغه هم پکې ریکور شو او موږ ملزمان ونیول او صحیح ملزمان دي او عدالت ته به پیش کړو مزید دغه لپاره